बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम वेलकम टू होम बायोलॉजी क्लास 11 बायोलॉजी दा चैप्टर नंबर 8 डाइवर्सिटी अमंग एनिमल पदी को टॉपिक ته क्लासिफिकेशन ऑफ एनिमल्स چې एनिमल چې دي کم زناور چې دي دا غوي کم کلاسیفیکیشن چې دي یعنی دغه کلاسیفیکیشن چې دا اولی شوی دی د دې ضرورت سو او د دې پیدې چې دي هغه سدي نو لک پیزان پو کې غوري غوري ټاپک چې اهم نه کلاسیفیکیشن نیډډ فار سټڈی د سټڈی لپاره د ضروری دا کم ساينټیست یا زوالوجیست چې هغه ریسرچ کوي نو دا غوي د لپاره د ضروری دی چې هغه ته پته ولګي چې انیملز کم قسمونه دي ځکه چې سار ارګانیزم داسې دي چې هغه د وچوبي دي سره صحرا دي سره غر دي سره هوا دي چې بده کې پته ولګي چې بده کې کم ارګانیزم کمی قبيله والے کم ګروپ والا دي خصوصیات سدي نو د سټڈی لپاره د ضروری وا چې د دې کلاسیفیکیشن د دې تقسیم چې دی هغه وشي in ancient time facility was not available پوخا خدا چلو چې فیسیلیټی نو مایکروسکوپ نو چاته پته نه لګی دا علم ډیرو خو مایکروسکوپ چې د بیا ډیر روس راغی په 1800 کې نو دا غینه بعد چې د بیا پته ولګی دا یونیسلر پکې مخه ترالو خټول بداوی چې یو ارګانیزم د یو ګروپ ته چې هغه وشتو خو ساينټیست roughly divided animals into two groups on the basis of vertebral column اول بدا چلو چې ساينټیست دا چلو کو چې سونا ارګانیزم یا بزو دا وایم چې سونا انیملز هغه دوه ګروپونه دي وشتو پاسان پښتو کې ته ما یو ګروپ دا سودوی وی چې د چا په ملا کې هډو کې هغه جدا ګروپ کو چې د چا په ملا کې هډو کې نه هغه جدا ګروپ کو کله چې د ملا د هډو کې خبر راځي نو پدې کې سپاینل کارت خبره نشته پدې کې زو صرف دا خبره کومه د ملا د هډو کې کمی ته چې مونږه بیک بون وایو په دغه خبره ول بنیاد جوړ کو او دا انیمل چې دی نو د دوه ګروپونو ته چې دی تقسیم کړو پدې کې اولنې ګروپ چې هغه ته ویل کېږي ورټیبریټا ورټیبریټا مطلب سره انیملز وذ بیک بون هغه زناور چې د غوی د ملا هډو کې موجود دي پدې کې 15 ګروپونه دي 8 انکلوډ فیشز پدې کې مهيري هر قسمه مهي چې دي په وبو کې تاسو ګورئ چې په سمندر کې په نهرونو کې د غنې علاوه په ولو کې دا ټول زموږ سره ورټیبریټس دي بیا امپیبینز دي یعنی هغه زناور چې هغه په خېټه باندې ګرځي پاکي مهه ده پاکي سمساره ده او سیندخي دي کمی چرمخې وغیرہ چې تاسو اینې دغه زموږ سره امپیبین اصل کې مونږ دې ته وایو چې هغه په وچوبه او په دغه کې دوانو سیږي په وبو کې سوري ما چې کوم خصوصیت د ریپټایلز دي نه امپیبین د دي چې هغه په وچوبه او په وبو کې دوانو سیږي نه زموږ سره امپیبینز دي او بیا زموږ سره د ریپټایلز دي کرالینګ انیملز دي کم چې په خېټه باندې ګرځي هغه ریپټایلز دي بیا بورډز مرغۍ کم چې الوزي ان مملز امومل هغه زناور دي چې دا غو په بدن باندې ویختي او دا غین علاوه خپل بچوله پی ور کوي نو دغه ته مونږ وایو مملز دویمه ګروپ زموږ سره انورټیبریټ ته انورټیبریټ کې دا چلی چې ډو ناٹ پوزیس بیک بون د دوی بیک بون نه یعنی د دوی د ملا هډو کې موجود نه او اټ انکلوډز د فالوینګ پایلا مطلب څه دی چې انورټیبریټس کې دا د پایلمونه چې هغه موجود دي په دې کې اول نه دی پایلم پوری پیرا دویمه دی پایلم سولنټریټا پایلم پلیتلمنتس پایلم اسکلیمنتس او دا غین علاوه پایلم انیلیډا پایلم مولسکا پایلم ارتروفوډا پایلم ایکاینوډرمیټا پایلم کورډیټا او په دې کې سب پایلم موټیبریټا چې نشته په دې پایلمونو مالک لیکي بیا پکې تاسو بوک کیو ګورئ چې غلطي پکې نو معذرت کوم نو دا زموږ سره تقریبا 100 پایلمونه دي دا وګورئ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 نو پایلمونه دي دا مونږه پورا په تفصیل باندې وایو د هر یو کریکټریسټک په وایو خدا ټول انورټیبریټس دي ټیک شو ها بیا سارګنیزم داسې وو چې هغه په دې پایلمونو کې نه ځای کېدو نو هغې له دوی یو دوه واړه پایلمونه جوړ کړو یو زموږ سره دی پایلم ټینوفورا او بل زموږ سره دی ماینر فایلا په دې کې چلو چې few invertebrates do not fit to any phylum as mentioned above so they are classified into these phyla دا پایلم ټینوفورا او ماینر پایلا د چا لپاره جوړ کړو د هغه ارګانیزم لپاره جوړ کړو چې هغه انورټیبریټس او هغه په یو پایلم کې چې دی نه پیټ کېدو نو دا غوی د لپاره د دوه پایلمونه چې دی جوړ کړو دی ار لیس سو دی ار اګنورډ د دې په اړه کې څه خبره نه کیږي د دې دوه پایلمونو په اړه کې دا ډیر زیات لګ دي دغه انورټیبریټس کوم چې په دې پایلمونو کې راځي هغه ډیر زیات لګ دي نو ځکه دا خلکو چې دی اګنور کړي دي په ریسرچ وغیرہ دي کې نه راولي ول اګنور کړل دي ار انهبیټنټس اف ډیپ سیز and we know very little about them دا د سمندر په ویخ یو سیږي هغه ته کوزیده ګرانی ځکه چې یو خو سمندر په ویخ کې تیاری بل ډیر زیات یخي خطر پکې هم ډیری هغه ټو مهو پته نه لګي نو بالکل د سمندر په ویخ کې او انورټیبریټس دي نو مونږ چې دی هغه هم ګران دي خو بیا هم ساينټیسټو دا معلومه کړه دا چې دا ارګانیزم چې دی موجود دي نو دا غي د وجنه لګ معلومات دي ساينټیسټانو دا چې اګنور کړی دي د دې په اړه کې چې ځکه خبر نه کوي
خو په دې کې اهم خبره ده د پایلمونو زت ګوره پایلم پوریپیرا پایلم سولنټریټا پایلم پلیتلمنتس پایلم سکلیمنتس پایلم انیلیډا پایلم مولسکا پایلم ارثروفوډا پایلم ایکاینوډرمیټا پایلم کارډیټا نو دا ګروپونه دي په کار دا چې تاسو یاد کړئ چې کلاسیفیکیشن اف انیمل د سبب بیس باندې شوی دی په دې بیس باندې شوی دی چې په ورټیبریټس مطلب دا دی چې بیک بون باندې شوی دی چې چا کې بیک بون موجود دي هغه ورټیبریټس دي چا کې موجود نه هغه انورټیبریټس دي او دا غي نه د پایلمونه دي او چې کم انورټیبریټس هغه په یو پایلم کې نه پټ کیږي نو دا غوي د پاره ټینوفورا او ماینر پایله چې دی هغه جوړ کړی دي د په کمزګي دي د بالکل د سمندر په ویخ کې دي مونډې ګران دي انورټیبریټس دي واړ دي نو دا غي د وجنه خلک د یو باره کې ډیر زیات ډیسکشن نه کوي او دای چې دی اګنور کړی دي نو دا د چپټر نمبر 8 ډایورسټي امونګ انیمل دویم ټاپیکو په دې بس ان شاء الله نو ټاپیکونه چې تاسو په ډیر زر اپلوډ کوم ثانک یو ډیر مننه